اسلامی امارات وای له هن سره یې نوی تړون لاسلیک کړی که پر بنسټ به یې د دواړو هیوادونو ترمنځ سږنی کال سوداګریز حجم په ځانګړې توګه د هوایي دهلیز له لارې زیات شي. د سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي ویلي چې له روسیې څخه د غنمو د واردولو د کمښت په صورت کې به هند ته مخ واړوي او له یاد هیواد څخه به افغانستان ته غنم راوارد کړي. که څه هم د هوایي دهلیز په اړه چارواکو په ښکاره توګه څه ونه ویل، خو د سوداګرۍ وزارت ویاند ویلي چې له هند سره نوی تړون لاسلیک شوی او له یاد هیواد سره به سوداګریزې راکړې ورکړې دوام ولري، خو له هند سره د سوداګرۍ په برخه کې هند له افغانستان سره البته د سوداګرۍ په برخه کې څه مرسته کولی شي، آیا له دغه هیواد سره نږدې کیدل به د سیمې نور هیوادونه تحریک نه کړي او د تجارتي راکړو ورکړو لپاره غوره لارې څه بلل کیدی شي؟ سلامونه او درنښت، وخت مو پخیر. مهراغ تکراغ لاست فیصل فیضانیم او ده همدی موضوع پرداو راست را ده اقتصادی چارو شنون که کاغلی نورالله عزیز سب میلمره چی راست را به خبری و لرو. عزیز سب پروگرام تا بخیر آقلی زما سلامون او منی پیل که لدیز آیت خواهو که چه هند افغانستان به سوداگریز و راکلو ورکلو که چه نقش دلو دایش استاسی پاند؟ زما سلامون اونی که هیلی هم منی که د افغانستان د تجارت تاریخچې ته وکتل شي، هند یو له هغه هیوادونو څخه دی چې د افغانستان په تجارت کې خصوصا د صادراتو برخه کې یو ښه مارکیټ د افغانستان دپاره پاتې شوی دی. په تیرو دوو لسیزو کې په کافي اندازه د افغانستان تجارت ته له دغې لارې په کافي اندازه بهرنۍ پانګه راغلې ده، او له دې لارې موږ تر ډېره بریده د افغانستان تجارانو په دغه برخه کې د وچو میوو، تازه میوو، قیمتي نباتاتو او تر څنګ یې د هنج او نورو شیانو د صادرولو په برخه کې په کافي اندازه تجربه ترلاسه کړې ده، او په دغه برخه کې ښه مشتریان لري. یعنی یو له هغه هیوادونو څخه دی چې دایمي مشتریان موږ په هغه هیواد کې لرو. له هند سره زموږ که د تجارت که د ځمکې له لارې وو که یا د هوا له لارې، موږ تر ډېره بریده له دغې لارې ګټه ترلاسه کړې ده، او د افغانستان د تجارت په برخه کې یو ستراتیژیک ملګری پاتې شوی دی. که د اوس لپاره هم دغه اوسنۍ اړیکې که هغه د هوایي دهلیز له لارې وي او یا هم د ځمکني دهلیز له لارې وي، که د هند سره زموږ د تجارت اړیکې ورغول شي، زه مطمئن یم چې دا به د افغانستان په تجارت کې البته په راتلونکي هم خپل مثبت تاثیرات ولري. تر ډېره پورې عزیز صاحب، کله چې د هند سره د تجارتي یا سوداګریزو راکړو ورکړو خبره کېږي، دلته بیا د ګاونډیو هیوادونو خاصتا پاکستان له لورې منفی حرکات تر سترګو شوي دي. په تېر نظام کې هم تاسو هم د دې شاهد یاستئ. فکر کوئ هغه څه چې اوس د سوداګرۍ وزارت ویاند او خپله وزیر ورته یادونه کړې ده که فرضاً له روسیې څخه د شوي قرارداد پر بنسټ باندې افغانستان ته په کم اندازه غنم راوارد شي، بیا به هندوستان ته مخه کوي، داسې ستاسې له نظره ښکاري چې آیا په هغه قرارداد یا تړون کې څه ستونزه ده؟ لکه څنګه چې تر ننه پورې کومه محموله هم افغانستان ته نه ده راوړل شوې. دو موضوعګانې دي، یو د هند موضوع ده او بل د روسیې موضوع ده. که تاسو ګورئ د افغانستان تجارت تل د سیاسي اړیکو او د کمزورو سیاسي اړیکو او د کمزوري بهرني سیاست ښکار شوی دی. په تیرو دوو لسونو کې هم موږ دا ستونزه درلوده، د سیاسي اړیکو د کمزوري وضعیت په اساس باندې تاسو ګورئ دائما په موږ باندې مثلا زموږ په تجارانو باندې د تورخم لاره یا مثلا د سپین بولدک لاره یا مثلا نور بندرونه په شکل د اشکالو یا تړل شوي دي او یا محدودیتونه ورته جوړ شوي دي، چې دا په خپله د افغانستان په تجارت کې منفي تاثیر درلودلی دی، او د افغانستان په دغه برخه کې تاوان مستقیما تجارانو ته رسېدلی دی. که د کمزوري بهرني سیاست بحث په دغه ځای کې مطرح کېږي، هغه په دې معنا دی چې تل که چېرته موږ له هر درېمګړي هیواد سره خپل تجارت ته پرمختګ ورکوو، نو موږ مجبور یو چې د یو بل هیواد ګټې هم په نظر کې ونیسو، ځکه د افغانستان داسې یو هیواد دی چې مثلا مستقیما اوبو ته لاره نه لري، نو مجبور دی چې د ترانزیت په شکل باندې د هیوادونو له لارې خپل اجناس نورو هیوادونو ته ورسوي. نو کله کله داسې هم کیدای شي چې ډېر پېښ شوي دي چې زموږ تجارت د هند سره لږ پرمختګ کې د هغلته به د پاکستان مستقیما مداخله وي چې د تجارانو دپاره مثلا محدودیتونه پیدا کړي یا مثلا لارې ورته تړي یا په هغه باندې مثلا د ترانزیت قیمتونه جګوي، چې دا په خپله د تجارت په برخه کې زموږ تجاران تاواني کوي. که تاسو وګورئ دغه په دې وروستیو وختونو کې په دې تېر یو کال یا څه کم کې زموږ تجارت د
واګه بندر لاري د هند سره په کافي اندازه خراوان دی او موږ له دې لارې کولای شو چې مثلا وچې میوې تازه میوې او خصوصا د پوری په روسیو کې د انارو حاصلات له دې لارې موږ انتقالو. دلته مهمه دا ده چې افغانستان باید په دغه برخه کې واضح او ښکاره تړونونه ولري، کاغه د ترانزیت په برخه کې دی او یا هم هغه د تجارت په برخه کې ډیر واضح تګلارې باید ولري، ځکه دا په د معنا نه ده چې دا مثلا کله چې موږ تجارت له دریمګړې هیواد سره پیل کوو نو دا په د معنا باید نه وي چې دا بل هیواد چې د هغه لارې ترانزیت ترسره کېږي هغه دې باید هغه داسې فکر وکړي چې مثلا زما ګټه دلته متدره کېږي. د دې دپاره یو قوي تضمین هغه باید موږ ولرو چې هیوادونه باید دا اطمینان ترلاسه کړي او تر څنګ افغانستان دولت یو هم حاکم نظام په برخه کې باید ډېر زیاته مننه عزیز صاحب. بیا کوچنی د بم بوله رو دلته زموږ د اذان ټایم دی به ته مسایل ته راشو لیدونکو کوچنی د مل رول ادمي ورسته زموږ سره پاتې شي. د خبرونه پاتې برخه ته راغلاست عزیز صاحب، د مخکنی پښتنې دویمه برخه پاتې وه چې تر ډیره پورې چارواکو اوس د روسیې پر بدیل باندې د هندوستان یادونه کړې ده، فکر کوئ دلته ستاسې پان باندې څه راتلونکي دي؟ ګوري کله چې موږ د هند تجارت له روسیې سره پرتله کوو یا مثلا کله چې د روسیې د هغه قرارداد په رابطه باندې چې هغه شوی او باغه باندې بحث کوو، که تاسو په 2000 کال کې د روسیې سره د افغانستان تجارت وګورئ په هغه کې د افغانستان د روسیې صادرات تقریبا 150 میلیونه شاوخوا، په داسې حال کې چې د افغانستان تجارت په هغه وخت کې د وارداتو برخه کې د صادراتو برخه کې 3 میلیونه دومره یو غټ قرارداد چې مثلا د روسیې سره په دغه اوسنۍ شرایطو کې چې دا تر ډیره برید موږ ته په وایلو کې سمبولیک ښکاره کېده، ځکه دغه تجارت د یو سیاسي ضرورت پر بنا باندې او د اقتصادي فرصت پر بنا باندې نه و. کله چې تجارت د سیاسي ضرورت په اساس باندې وي هغه لنډمهاله وي، دغه اساس بنیاد ډیر قوي نه وي، هغه نشي کولای چې مثلا هغه په هغه وخت کې د درد لپاره دوا شي. نو همدغه لاملونه و، ځکه روسیې د هغه تر شا دوه اساسي لاملونه و چې هغوی لټول، ترسو یو دا چې مثلا غرب ته وخی چې په اوسنۍ شرایطو کې هم زه خپل تجارت کولای شم نورو هیوادونو سره او له دې لارې مرکزي اسیا منځنۍ جنوبي اسیا هیوادونو ته وغځم، او له بلې خوا یې غوښتل چې غربي نړۍ ته دا وخی چې موږ اوس هم ستراتیژیک ملګري او دوستان لرو. که چېرته تاسو دغه تجارت یا دا قرارداد هغه حجم ته تاسو وګورئ، لومړی مشکل به پکې زما په نظر باندې هغه د پیسو انتقال واضح نه و په هغه وخت چې پیسې یو په سره ول انتقال شي، خصوصي تاکتور پکې شامل نه و. تر څنګ یې غټ مشکل دا و چې زموږ د روسیې سره دغه د ترانزیت یا د لاریو د انتقال او دغه برخه کې موږ هغوی سره هیڅ تجربه نه لرو. دا ټول هغه شیان و چې دغه قرارداد د تطبیق په برخه کې یا مثلا دغه قرارداد د راتلونکي په رابطه باندې پوښتنې وي، او دغه پوښتنو دپاره د حال هیڅ موضوع موجوده نه وه. تر څنګ چارواکو هم په ده باندې تاکید کوو چې دغه قرارداد د نړۍ د نورو هیوادونو پر بنسټ باندې دا ډېر په کم نرخ باندې شوی دی، اما کله چې باید پیسو د انتقال بحث راته هغه باید بیا مهمو. دا ټول هغه شیان چې په وایلو کې د قرارداد د تړون د داخ په وخت کې هم دغه شی مبهم و، او تر ډیره بریده دغه قرارداد د تطبیق هغه اړخونه تر یو څه بریده ناممکن ښکاره کېدل. اما دا چې اوس څه وضعیت دی یا مثلا په راتلونکي وخت کې څه وضعیت تری پتری پیښېږي دا وخت ثابته کړي. اما کله چې موږ راځو د هند تجارت په برخه کې، هند افغانستان د لپاره یو خو فرصت دی او کولای شي چې په راتلونکي کې د افغانستان د تجارت په برخه کې تجارت په دغه برخه کې لاسته راوړنې ولري. تر ډیره پورې فکر کوئ عزیز صاحب هغه څه چې اوس د هندوستان سره اسلامي امارات مطرح کړي دي پاکستان څه غبرګون درلودلی شي په راتلونکي کې؟ مخکې تاسو پر یادونه وکړله چې تیرو کلونو کې ورته مسایل کله رامنځته شوي د پاکستان اندېښنې راولاړې کړي دي. ګوري پاکستان دائما د افغانستان د هر پرمختګ په مقابل کې یو خنډ واقع شوی دی، کاغه د تجارت په برخه کې دی، کاغه مثلا د سیاست په برخه کې دی، او کاغه په مجموع کې د نړیوالو روابطو او نورو اړیکو په برخه کې. هغوی د افغانستان د پرمختګ لپاره د هرې برنامې سره په شکل د اشکالو مخالفت ښودلی، که هغه د تجارت په ډګر کې دی، که هغه مثلا د سیاست په ډګر کې دی، او که هغه په هره برخه کې دی.
وس کتا سو ګوري له هند سره کومه اړیکې نږدې کیږي دا په د معنا نه دي چې د زرار په پاکستان ته رسیدي اما پاکستان ځان ته د سیو احساس ورکړي چې مثلا ولې دي زما په موجودیت کې دوی له هند سره روابط کوي تجارت کله چې تجارت را پیدا کیږي تجارت لپاره اساسي شی چې دی هغه ته تقاضا مو کله چې تاسو تقاضا یا مارکیټ ځان ته پیدا کوي هغه په هر هیواد کې تاسو په اجناس حل تاوړي وس د افغاني مالونو لپاره په کافي اندازې د هندستان په بازارونو کې د تقاضا موجودیت د دې سبب شوې ده چې تجارت غواړل ته پنګونه وکړي اما دا په خپل یو اساسي مشکل دی کولای شي مثلا په مختلف برخو کې راځي مثلا په اوس وخت کې د واګه د بندر لارې مثلا اجناس انتقالي دوی کولای شي پر هغه برخې مشکلات پیدا کړي همدغه اوس د افغانستان اکثریت تجاران دا چې د حاکم نظام سیاسي اړیکې نورو هیوادونو سره ښې نه دي اکثریت تجاران د پاکستان د کنسولګرۍ څخه یا مثلا ویزی اخلي د نورو هیوادونو لپاره خصوصا دوی پاکستان ته ورځي او پاکستان کې مثلا دوی د ویزو لپاره د فرسي ورکه بیا لکه د چین هیواد دی مثلا د ماليزیا اندونیزیا او د هیواد چې د افغانستان د لپاره کوم تجارت کیږي اکثره تجاران له اسلام آباد څخه له دې ځین څخه ویزی اخلي دا په خپل هلته دوی ورته مثلا په شکل د اشکال او مشکلات ایجاد یا په خپل د پیسو د انتقال بحث دی په اوسنۍ وختونو کې د افغانستان د تجارانو ډیرې پیسې د حوالو لارې پاکستان ته او پاکستان د بانکونو لارې په مستقیمه ډول د سپین تجارت په شکل باندې نور هیوادونو ته ځي دا ټول هغه شیان دي چې دوی په شکل د اشکالو همدغه اوس د افغانستان د اوسنۍ وضعیت څخه او د افغانستان د اوسنۍ تجارت څخه دوی ګټه لاسته راوړي اما د باوجود بیا هم دوی قناعت نه کوي دوی غواړي چې مثلا تر ډیره افغانستان خپل ګټو لپاره او یا مثلا د خپل مارکیټ په شکل باندې دوی وساتي او دایمه دوی غواړي چې دوی د خپل صادرات افغانستان ته ولري او یا هم د افغانستان صادرات باید دومره د دوی هیواد ته راشي او د دوی هیواد د لارې د دوی په نوم باندې که تاسو ورته وګورئ د افغانستان غالي د دوی په نوم باندې د افغانستان قیمتي ډبره د دوی په نوم باندې د افغانستان ډیره مالونه شغه مسر و شي میوي دی هغه په پاکستان کې سوټ کیږي بسبند کیږي او دا غوي د بسبند روسه د پاکستان مارکیټ لګول کیږي او بهرنی هیوادونو ته صادریږي دا ټول هغه شیان دي چې مثلا په شکل د اشکال دوی اوس هم زموږ د تجارت څخه په کافي اندازه ګټه ترلاسه کوي اوس هم ته برخه کې عزیز صاحب د زینو مشکلات او د موجودیت په خاطر باندې تر ډیره پورې صادرات بهرنی هوادونو ته په هغه شکل چې باید وشي نه کیږي هوایی دهلیزونه د تیر یو نیم کال راهیسې لکه څنګه چې په پخوا پرتله باندې وو اوس نشته دی تازه نن یو بل هوایی دهلیز د ازبکستان او چین د افغانستان البته د ازبکستان او چین سره د نښلولو لپاره پرانیستل شوی دی فکر کوئ د هوایی دهلیزونو د پرانیست په برخه کې چې په مستقیمه توګه هغه مسایل چې تاسې څخه مخکې یادونه وکړه چې د افغانستان وچه میوه ده او نور توکي دي بهرنیو یا نړیوال بازارونو کې باید لاسرسی پیدا کړي یا پیدا کړي یا ویلیګل شي څه په کار دي ساسه پان باندې اسلامي امارت چارواکو ته تر څو په دغه برخه کې ډیر ټینګار ولدي او ډیر په دې برخه کې کار وشي ګوري اساسي بحث دلته د تجارت دی د مارکیټ بحث دی زموږ تجاران باید زموږ په مجموع کې باید تجاران سره دا برسته وشي تر څو هغه مارکیټونه پیدا کړي تر څو افغانستان اجناس په خپل نمونه باندې صادر شي ګوري هر بدیل لار کولای شي چې د افغانستان د لپاره د تجارت د لپاره یا مثلا د سیاسي اړیکو لپاره یا هم د نورو راکوړکو لپاره یو څه فرصت وي کاغه هوایی دهلیز دی کاغه ځمکنی دهلیز دی مثلا کېدای شي د لاجوردو لار وي یا مثلا د ریل ګاډي پټلې وي او یا نور دا ټول د افغانستان د لپاره فرصتونه دي هوایی دهلیز زما په نظر باندې یو څه قیمت دی اما کولای شي چې موږ د یو فرصت په شکل استفاده وکړو په هغه شکل چې په دغه برخه کې د بهرنیو هیوادونو څخه د سبسایدي غوښتنه وشي که چیرته په دغه برخه کې سبسایدي موجوده وي او هغه تجاران چې له دغه لارې خپل تجارت ترسره کوي هغه یو سره ونه شي تر څو په دغه برخه کې دوی پانګونه وکړي او له دې لارې مستقیما اجناس د افغانستان البته هغه تو کې چې هغه په نړیوالو مارکیټونو کې دغه لپاره تقاضا موجوده ده یا مثلا قیمتونه جګ دي مثلا هنج دي جلغوزه ده یا مثلا زعفران دي او یا هغه تو کې یا هغه ډبره چې هغه په نړیوالو مارکیټونو کې خ قیمت تر لاسه کولای شي او تر ډیره بریدا سپک وزن ولري کولای شي د هوایی دهلیزونو لار انتقال شي اما بیا هم دلته بحث د سبسایدي دی
حاکم نظام دی باید مخکې لدنه چې په دغه برخه کې د قراردادونو یا د تړونونو لپاره مخته ځي، دوی لازمه ده چې فکر وکړي چې دغه دهلیزونو د اوپن کولو یا د خلاصولو لپاره د هغې هیوادونو څخه په شکل د اشکالو د تجارانو لپاره سبزایدي غوښتنه وکړي، ځکه دلته د افغانستان د پیسو د انتقال بحث ډېر مهم دی. کله چې هغلته اجناس تر ډېره بریده په مارکیټونو کې خرڅېږي، افغانستان ته بېرته د پیسو د راتګ لپاره باید دوی فرصتونه ولري. په افغانستان کې د مالي نظام یا د بانکي سکتور دا اوسنی وضعیت نه شي کولای چې د افغانستان د تجارت په پرمختګ کې اساسي رول ولوبوي. دا هم یو ډول مشکل دی چې د افغانستان د تجارت پر وړاندې پروت دی. د افغانستان د تجارانو د سفرونو بحث مهم دی. کله چې دوی وکولای شي په آزادانه شکل باندې نورو هیوادونو ته سفر وکړي او هلته د مارکیټ په رابطه باندې دوی تحقیقات وکړي، دا ډېر یو غټ فرصت دی. تر څنګ مثلا د نړیوالو په بهر کې مثلا موږ کولای شو چې د نړیوالو کنفرانسونو دایره ول او هلته مثلا نمایشګاهانو جوړول، دا په خپله د افغانستان د تجارت د رونق لپاره او یا هم د افغانستان د تجارت د اجناسو د معرفي کولو لپاره یو ښه فرصت دی او کولای شو چې د تجارت په برخه کې یو مثبته نتیجه ورکړي. عزیز، فکر کوئ د افغانستان د ضروري اقلام مو د رواردولو په خاطر باندې باید څه ډول تګلاره جوړه شي، څه ډول باید عملی شي، او تر ډیره کومو موادو ته چې واقعا په افغانستان کې هغه ډیر نیازمندي احساس کیږي یا اړتیا ورته لیدل کیږي په هغوی باندې کار وشي؟ ګوري، زموږ کله چې موږ له نړۍ سره تجارت کوو د لپاره موږ پوهیږو چې د پاکستان لار یو له هغه لارو څخه ده چې ډېره نږدې ده موږ ته بهر ته او موږ ته زموږ تجارانو ته ارزانه بیه باندې تمامېږي، او تر ډېره بریده تجاران په دغه برخه کې زړه ښه کوي او د دې لارې څخه خپل توکي انتقالوي. هغه شیان چې د افغانستان لپاره ضروري او اساسي دي، د هغوی لپاره لازمه ده چې د پاکستان د هیواد سره واضح تګلارې ولرو. هغه زموږ د ترانزیت په برخه کې دي او هغه زموږ د تجارت په برخه کې دي، ځکه دغه تګلاره کولای شي چې بل مقابل کله چې د دوی اجناس د منځنۍ اسیا هیوادونو ته ځي نو موږ کولای شو چې بالمثل له هغوی سره عمل وکړو، او یا مثلا د هغوی اجناس افغانستان ته راځي موږ کولای شو چې په دغه برخه کې بالمثل عمل ورسره وکړو. دا په خپله د افغانستان د تجارانو لپاره فرصت ورکوي تر څو وکولای شي چې په آزادانه شکل باندې اجناس انتقال کړي. د ضروري اجناس په رابطه باندې کله چې بحث کیږي، هغه مهمه دا ده چې افغانستان په اوسنیو شرایطو کې تر ډېره بریده خوراکي توکو او طبي درملو او تر څنګ ساختماني توکو ته ضرورت لري. دا هغه شیان دي چې په افغانستان په اوسنیو وختونو کې تر بل هر وخت ډېر زیات ضرورت لري. نو دغه توکو د واردولو لپاره باید تر ډېره بریده هغه لار انتخاب شي چې د کوم په واسطه باندې موږ په اسانۍ سره دغه اجناس راانتقالولی شو، کاغله هر ګاونډي هیواد څخه وي، کاغله پاکستان څخه وي، کاغله مثلا د ایران لارې وي، کاغله د ازبکستان یا مثلا تاجکستان او یا هم د نړۍ نور هیوادونو څخه وي. کولای شي په دغه برخه کې موږ تر ډېره بریده د هغو سهولتونو او یا هم مثلا د هغه ډول تړونونو او قراردادونو د رامنځته کېدو لپاره زمینه مساعده کړو تر څو وکولای شو په دغه برخه کې د تجارانو لپاره هغه فرصتونه ایجاد شي، او دغه فرصتونو په مرسته باندې دوی وکولای شي هغه ضروري توکي چې د افغانستان د اوسنیو شرایطو کې خصوصا د بشري ناورین د مهار په برخه کې ډېر اساسي رول لوبوي، هغه په اسانۍ سره د افغانستان مارکیټونو ته راشي او د افغانستان په مارکیټونو کې خلکو ته دا فرصت په لاس ورکړي چې تر څو هغوی ترې استفاده وکړي. تر ډېره پورې وچکالي عزیز صاحب هغه څه دي چې په افغانستان کې په تېرو څو کلونو کې تولیدي یا صنعتي برخه تر ډېره پورې متضرره کړې ده. فکر کوئ هغه څه شی تر ډېره پورې د وچکالۍ د مهار لپاره سبب کېدای شي، او عملا هغه اصطلاح چې موږ تاسې په یو بل بحث کې هم مطرح شوی و چې په ځینو برخو کې لیکل شوي اویا تر اتیا فیصده خلک په دهقانۍ کې په افغانستان کې مصروفه دي، دغه مصروفیت واقعا عملي ډګر ته راشي او تر ډېره پورې اړتیاوې پر بهرنیو هیوادونو متکي نه وي او خپل افغانستان تولید ولري او رفع یې کړي، څه باید وشي؟
ګوري کله چې موږ ګورو افغانستان پر رابطه باندې هر ارقام چې خبرېږي هغه تر ډېره بریده دقیق احصایې د نه موجودیت په اساس باندې په هر وخت کې چلنج کېدلی شي. که هغه د تجارت په برخه کې وي، که هغه د صنعت په برخه کې وي، که هغه مثلا په نورو برخو کې وي، ځکه موږ دقیق احصایې نه لرو. زه په دې باندې باوري نه یم چې د افغانستان 80% خلک یا 90% خلک دي مثلا د کروندې په برخه کې مصروف دي. اما دا دقیقه ده چې د افغانستان ډېری وګړي په دغه سکتور کې مصروف دي، او دا سکتور د افغانستان په اقتصاد کې هغه خاص ځای لري، نو لازمه ده چې د ده لپاره باید خاصه پاملرنه وشي. درسته ده چې مثلا وروستیو سیلابونو یا مثلا وروستیو روغتونو یا طبیعي حوادثو دغه سکتور ځپلی دی، اما دا چې په دغه سکتور کې اوس هم موږ کولی شو په کافي اندازه کار وکړو، دغه فرصت موږ تر ډېره بریده دغه سکتور ته ورکولی شو، د اقتصاد په بیا رغونه کې یا مثلا د خوراکي امنیت په برخه کې چې د غذایي امنیت بحث دی، په دغه برخه کې اساسي رول ولوبوي. هماهاله د ټولو سکتورونو رغول دا ډیر ضروری دی، ځکه یو سکتور تر بل پورې تړلی دی. د نړۍ دا جوړښت الله تعالی په حکم باندې په دغه شکل باندې شوی دی چې هغه یو سکتور کولی شي د بل لپاره مومد واقع شي. که هغه صنعت سکتور دی، هغه کولی شي زراعت پورې تړلی دی. که زراعت سکتور دی، هغه کولی شي بیرته مثلا د معدنو سکتور سره یا مثلا د خدماتو سکتور، دا ټول که په تدریج سره او په یو شکل باندې په موازي شکل باندې په دغه برخه کې پانګونه وشي، او خصوصا هغه کوچنۍ پانګونه چې موږ ورته وایو یا مثلا منځنۍ پانګونه، دا دوه پانګونې که په دغه برخه کې وهڅولی شي، زه مطمئن یم چې هغه د صنعت سکتور یا که مثلا د زراعت سکتور کې وي او یا هم د خدماتو سکتور وي، دا ټول کولی شي په موازي شکل باندې پرمختګ وکړي، او تر څنګ یې اساسي فکر باید تر ډېره بریده بیا هم د صنعت په برخه کې لازم دی. ځکه کله چې د قانونو بحث د افغانستان په تجارت یا په صنعت په اقتصاد کې کېږي، هغه مطمئن خبره چې د افغانستان د قانونو په برخه کې که پانګونه کېږي، هغه د 15 او 10 کلونو ترمنځ هغه خپل تاثیرات ښودلی شي، ځکه د هغه تاثیرات لنډمهاله نه دي. نو د لنډمهاله حل لپاره تر ډېره بیا هم تمرکز باید په د زراعت په سکتور باندې وشي، او تر څنګ یې باید صنعت سکتور هم ورغولی شي، تر څو له یوې خوا د خلکو لپاره د کار زمینه مساعده شي، او له بلې خوا په داخل د هیواد کې د خوراکي امنیت او د خوراکي توکو تولید لپاره هغه د بازار هغه تقاضا مرفوع شي. د را روان ژمي د اقتصادي ناورین مدیریت ستاسو په اند عزیز صاحب څه ډول باید وشي؟ دلته د روسیې سره چې کله دا قرارداد امضا کېدو، تر ډېره خوشبیني همدا وه چې د هغوی په راتګ سره به د سوختي موادو بیو کې هم کمښت راشي، خو تر ننه پورې هغه محمولي نه دي رارسېدلي. ستاسو په اند باندې اړین اقدامات چې مثمرا باید لاس په کار شي یا تر سره شي څه دي؟ ګوري کله چې موږ د قراردادونو په رابطه باندې بحث کوو، که هغه په هره برخه کې وي، که د هر ډول توکو په رابطه باندې وي، اوږدمهاله قراردادونه باید دائما له هغه هیوادونو سره ترسره شي چې هغوی ستراتیژیک محصولات ولري. په دې معنا چې دلته د خصوصي سکتور هغه خلک چې هغوی پانګونه کوي یا مثلا پانګونې ته لیواله دي، هغوی وکولی شي په خلاص لاس باندې په افغانستان کې یا مثلا په هغه هیوادونو کې دوی پانګونه وکړي، تر څو د تجارت په برخه کې دغه اسانتیاوې رامنځته شي. کله چې موږ د افغانستان اوسنی وضعیت ته ګورو، د افغانستان اوسنی وضعیت واقعا تر ډېره بریده د دې ناورین پر اساس باندې له مشکلاتو سره مخامخ دی. د ژمي د راتګ لپاره که څه هم په دې وروستیو کې مثلا د نفتي موادو یا قیمتونه یا مثلا د ډبرو سکرو یا د لرګیو قیمتونه که تاسو وګورئ په نړۍ په د افغانستان په مارکیټونو کې په کافي اندازه لوړ دي، اما د دوی د ښه مدیریت لپاره لازمه ده چې حاکم نظام په دغه برخه کې مستقیما مداخله وکړي، او د دغې اجناسو وګوري کله کله داسې هم کېږي چې دغه خپل داخلي تقاضا په نظر کې نه نیول کېږي، اما هغه صادرېږي. دلته لازمه ده چې حاکم نظام په دغه برخه کې مداخله وکړي، ځکه کله چې داخلي تقاضا موجوده وي او داخلي تقاضا په اساس باندې کولی شي چې تجاران ښه قیمت ترلاسه کړي، نو د هغه دپاره بیا د صادراتو لپاره زمینه تر ډېره بریده ضرورت نه دی چې هغه اجناس صادر شي. په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان وضعیت د دې
په داسې وضعیت کې دی چې هغوی باید تر ډېره بریده هغه اجناس که هغه مثلا د سون توکي دي هغه مثلا تر ډېره بریده ډیزل پټرول یا مثلا نور شیان دي دا په داخل د افغانستان کې په ښه قیمت باندې دوی کولی شي چې موږ ښه قیمتونه ورته ورکړل شي. نو دا د ده دپاره مثلا د ډبرو سکرو د صادرولو لپاره زه فکر کوم چې تر ډېره بریده په اوسنیو شرایطو کې یا په اوس وخت کې ضرورت درته شته چې هغه د تر ډېره بریده بهرنیو هیوادونو ته لاړ شي. همدا ډول کله چې موږ د غنمو د واردولو په رابطه باندې بحث کوو په اوسنیو شرایطو کې که چېرته دغه غنم د روسیې له هیواد څخه نه راځي بدیل د افغانستان لپاره نږدې بل هیواد هغه د هند هیواد دی کولی شي مثلا غلجات او دغه توکي له هغه هیوادونو څخه راوارد شي. اما بیا هم مهمه دا ده چې زموږ د لارو په رابطه باندې باید د هیوادونو سره هغه ګټې په وضاحت سره تعریف شي ځکه موږ دائما د ګټو په تعریف کې له همسایه هیوادونو سره او خصوصا د نړۍ سره ځینې وخت کې له یو مشکل سره مخامخ شو. یعنی مخامخ یو وضاحت په دغه برخه کې ډېر وجود نه لري چې دغه د وضاحت نه موجودیت په خپله په ډېرو وختونو کې د مشکلاتو رامنځته کېدو سبب شوی دی او تاثیر یې مستقیما د افغانستان تجارت په برخه کې او یا هم د خصوصي سکتور په برخه کې رامنځته شوی دی. ډېره زیاته مننه ښاغلی عزیز نورالله عزیز صاحب د اقتصادي چارو شنونکی چې په بحث کې مو زموږ سره ګډون وکړ. هرکله راشئ، خوشحاله اوسئ. د تاسو ټولو لیدونکو هم نړۍ مننه چې تر ډېره زموږ سره وئ. تر بیا کې چاره لیدلو مو مننه.